بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم چرسدا پراپرٹی آن لائن سیل او پختونخوا ټایم طرف نه حاضر یم اجازه خالد یم په پیښور کوم مین حیات آباد ته رنگ روډ ته لري کله تاسو راځئ رنگ روډ باندې جمیل چوک نه رامخ کې بیا پندو چوک وغیرہ او بیا دغه نه مخ کې کوم دی هغه برا رنگ روډ د پاسه چې کوم پول دی ای باندې کله راوړای نو د بادر کلی تر بیتا کینال روډ وته وی هغه باندې به تاسو لګ راوړای نو د قضیه کې موږ سره کور راغلی دی چی مالې دی په دغه خوځات ته خو کومګه د دې د دغه خو علاقه خو نو د علاقې رجی د دې ده ما هم کورونا آبادې تاسو کته شه باقی دا گیس وغیرہ د علاقې کې موجود دی تعمیرات ختیز روان دي نو کومګه دا سمخ کې راشو جی تاسو ته خو دلته دا جی د علاقې ا امنه اور وغیرہ چې سدي هغه د دې داری یو سی چې کوم دا هغه بده ته پکې مو خاري دا د دې پخی گلے دی امین لار دی گیس بجلی ارس اویلیبل شاہ تو سردا سرکاری ڈگے اور ارس موجود دی مہامخ کو گرے نو باقاعدہ جمعات موجود دی جی جمعات نے علاوہ کدا سو گرے نو ددی تعمیرات کمنگ تاستو خو دار بیسمنٹ نہ ٹول پپیلر اوکے دیر خلے گلے کے یہ پیلر ہی نشتا نو دا پپیلر اوکے ری پا نقشہ جوڑ دے اور دچے مرلو نہ خوجات تے خو یہ پچھے مر لے بدر کئی دلا ٹھیک ہے خپل بیسمنٹ لان دے جسنگا جوڑ دے آگا شانتی بیا باندھ دے دا کور تا سو کتے شے فینشنگ صرف آتے رے پلستری ارسی شوی دی دا کور دے جی گاڑے مارے وہ تدن کی دی شی اور دا غین علاوہ کدا اگو رے نو دا بر لار والا لار را فارا دے کدا اگو رے نو جناب مہامخ منگا رازو دا غبار دروازہ چوا دا یو دا بیٹک وا سنگا چھے میں اخو لدتا در بیٹک دروازہ صرف فینشنگ فاتری اٹیچ واش روم ارس بجلی فٹنگ وغیرہ شویری جی کمنگو گرون لوی کار فوج تے دری سلور گاڑو پورے تا سو درولی شے پدے کی جی کو منگ لان دے اس پوزیشن دا دیو گرو نو یو دا بیٹک کمرہ شولا لوی خال کمرہ وسری بیا کچن دا تا سو کتے شے سنگا چی میوی بجلی فٹنگ وغیرہ ارس شویری خو خوادار دے بیا پسی بلا کمرہ دا وسری باتروم اٹیچ اور کتے شے ہوادار زیر دا گیس پیٹنگ وغیرہ دا وہ پیٹنگ دا ارس شوی دی صرف ٹائل ماربل وغیرہ چھتا سو لگول سو غوارے نو اگا دی پاتی دی او داغی نے علاوہ جناب کو یو سڑی ہوئی چیرا زا پاکی سیلنگ وغیرہ کم اگا دا اگا مرزی دا نور صرف ورونا او پرشونا مرشونا پاتی نور اسخ پورا دی یو پاکی سلور واشرو مری دے جائے کے درے کمری دی سلور واشرو مری بیٹک سارے اور یو جنرل واش روم سنگ چې می کار پکې شروع دی باقاعده سره پات شپږ مرلې دی خو تاسو له به درکې جناب پا شپږ مرلو باندې کومنګ لاندې وګورون لاندې مم دغه صورت حال دی سنگ چې بر درې کمرې غټ حدوداتو کې لوی کار فورچ لوی حال نو داسې ک لاندې وګورې جی نو تاسو کته شه لاندې خو دې ټیم کې تیار ده پکې خو لاندې مم دغه پوزیشن دی غټه یو لوی خال کمره دغه ورسری بیا کچن بیا دوه کمرې نورې او دا لوی خال پاتې کیږي نو دا د لاندې تعمیرات چو پیلرو کې ښه ټیک ټاک دی ښه زبردست دی کوم نمی ممی پکې نشته مسایل پکې نشته خو زبردست جوړ کړی که یو سړی په کرایه ورکوي نو د بان نه هم دیتا یو لار دا بېله راغلې ده د بره ځای سره دې ته به مونږ بره چوکي جو جنا که تاسو وګورئ تعمیرات ښه ټیک ټاک خوسی او پیلر وکړئ جوړ کړی او خښته کړی دو نمبرې نه راکړه کار یې ښه بهترین کړی د کسانو در کم چې د دې بره فلور دی نو بره فلور باندې که تاسو وګورئ نو باقاعده پلستری ملستری هر څه شوي دي اور څنګه چې مو ویل چېرا پېښور کې رنگ روډ باندې چې کله تاسو را روان شئ جناب او په رنگ روډ باندې خاص د رحمان بابا لارې تراشی یا کینال روډ چې څه ته وایي مخکې څنګه پرې فلای اوور راوړی دا رنگ روډ دا پندو چوک او جمیل چوک نه مخکې نو دغه ځای سره جناب کو مونږ وګورو نو کینال روډ دی کینال روډ ته بالکل راشه بیا تاسو د مالکانو نمبر هم پیچو باقاعده د علاقه کې گیس بجلی د کورونو مینځ کړي جومات ته بالکل مخامخ ته دعوته سرکاري کی ویلې وسره په سولر روان دي او دې ځای ته بادر کلی هم وی رحمان بابا په علاقه باندې هم مشهور دی خو مین شي رنگ روډ کې تاسو کله راشه نو رنگ روډ کې با رنگ روډ کې به تاسو باقاعده څنګه چې جمیل چوک پندو چوک داغه پسې رنگ روډ کې
دغه پلی ور راشي د کوارټ روډ د پاسه هغه سره لګ مخ کې راشي نو دې دکې جی جناب بالکل د کینال روډ دی ننې ریریا دا ډبل روډ دی په دې چې څنګه نیم کیلومتر فاصله مزل تاسو کې یو فل راشو دیم فل راشي دغه سره مخامخ پرې بادر کلی کې دا کور دی د خدا سي تقریبا پوبان د شپک شپک نیو مالې دي خو تاسو له به پشپګو مالو در کې درې کمرې لاندې بیسمنٹ کې غټ خال ډیزاینونه درې کمرې په دویم چت او داسې بره ټاپ فلور د دې صرف چار دیواری تور سو کوم چې خواهش لرې چر په خبر کې ځان لزین اغشتل غوړو او غم حیات آباد یونیورسيټي سره جو مهامه وتا یونیورسيټي ټون تم لارو تیرا دا کینال روډ باندې کځي ک صدر تدین هم تلی شي او لګه فاصله کې تنا حیات آباد پروت او پرنګ روډ سره بالکل جوخ په جوخ دا تقریبا په یو کیلومتر فاصله کې رنګ روډ سره پروت دی نو بالکل رابطه کول شي مالکانو نمبر به پېچو خبره به کې تاسو بالکل اغي سره کول شي 90 لاکھ روپے د دی جی ډیماند کوي 90 لاکھ یعنی کې لس کم یو کروڑ روپے د دی ډیماند کوي مزید فینیشینګ مینیشینګ په پکې تاسو پخپل کوي تعمیرات یې کته شډیر خلکو چر دی کې پہله رښتا یا نشتا د دې نقشه و غیره ارس هوادار ځای چې کوم دی هم تاسو خو چې کوم دی باندې اوپن ایریا ده د دې په نقشه جوړ دی خو ټیک ټاک ځای جوړ دی دا ټول فلورو نقشې دي سرشته باقاعده تاسو ته باندې خپل نقشې بیا حواله کی چر د دې بجلی په کم دیتلې د دې ګیس په کم دیتلې د دې کم پلر سنگ شویری د دې کارفور سنگ لري د دې تعمیرات سنگ شویری نو هغه تاسو ول لري جرا شه وزټ مو کې مونږ همیشه د ځینې تاسو خو چې را فایل نی قبضه نی سٹام نی ځکه چې سٹام باندې تاله یو سړی یو ځای در کی یا یو فایل باندې یو رسید باندې دکان پر رسید باندې جی یا را پراپرټی پر رسید نو سوال بل کس کرا جو غسر انتقال دا غدې موقع موجود نه کم از کم عدالت ته برم راکای دا کیس پم په بیلی نو کور باندې کول لار شي تعمیرات به تعمیرات لار شو وخت پر وخت په ځای کی نو موږ همیشه دا وایو نو من را شي جی قبضه والے هغه علاقه کې لار شو ګرځي ال ته دخل کو نه ته پوسو کې چې دا ځای ټیکو کو نو قبضه والا پکې رهائش پذیر شه انتقال والا پیمنټو کا چې چاره تو ویچار دی کې غلطی لري راشه دی مالک سره وکینو تا خو ولسی نه ورکړي الټه به مونږ راټینګ کو زه چې کوم ځای نو تاسو د همیشه دغه معلومات کوم ز انتقالات خرصم ز فایلونه نه خرصم ز سٹامونه نه خرصم نه ز رسیدونه خرصم زمون کوشش چې خلکو محفوظ سرمایه کاریو شو دو نمبرو او دو نمبر خلکو نه بچي نو سو کوم چې خواهش لري کې څوک بادر کلی کې حیات آباد سره نږدې بالکل د کمیونسټون دغه ته بالکل مهمه دا کینال روډ دی کایا تا دغه اډې ته د جزونو یا مثال ایرپورټ تر بیت یا مثال صدر ته نو هغه مو ته انتهایی 2-3 کیلومتر فاصله کې نو بالکل پدې ځای کې په یو ځل بیا ودا پته درګو رینګ روډ باندې چې کله تاسو را روان شئ نو د هغه طرف نه موټر تر بنا نو جمیل چوک پندو چوک هغه نه پس کوارټ روډ د پاسه د رینګ روډ د پاسه پلای اوور دی پلای اوور نه چې څنګه راوړل نو کینال روډ دی کینال روډ پرې خلک دا ځای دی که مثال د حیات آباد نه سړی راځي نو حیات آباد نه چې څنګه روان شي دا کینال روډ چې څنګه راورسي کینال روډ باندې څنګه راټرن شه دی پندو تر بیت یا کوارټ روډ تر بیت بالکل د سره بادر کلی تر بیت نو بالکل یو فل چې تر کې دویم فل سره جی دا ډبل فل چرای شه د سره مهامخ دی غلې کې دا ځای دی سو کوم چې خواهش لره لسکم یو کروڑ روپے ڈیمانڈ کی یعنی کہ 90 لاکھ روپے ڈیمانڈ کی خبر پکی کی گی رابطہ بالکل مالکانو نمبر و پیچو ڈائریکٹ اگی سر کینے زمنگا نس قسمتا سر کمیشن دا گشتا نس تا سر دو نمبر کوشش کو منگو جو تا سر محفوظ سرمایہ کاری وشی او بہترین زے کے بہترین لوکیشن باند خ زیرہ تا ملوشی گیس بجلی ہر سا اویلیبل دے کلی میان دے او خ آباد زے دے اور رنگ روڈ چ در خپل کمرے دا پاس ولان نو مہما پتا تا در رنگ روڈ دا کمے پلازی جنے وی روانی دا برتا دا اپارٹمنٹ سودا برتا خکاری دا شہر کے خلکو تور سی چې حیات آباد یونیورسٹی ټاون اور د صدر سره بالکل نږدې پرنګ روډ باندې څوک ځای غشتل غواړي اور اغم د خ محفوظ سرمایه کاری لپاره یا د محفوظ کورنۍ لپاره نو بالکل بهترین ځای کې انتقال رجسٹری روم باندې قبضه روم باندې بیا جی تاسو پیمنٹ کولای شئ جی.